أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الظالمين. ربط د مخکې سردار چې مخکې آیات کې د حج بیان شو، خلقو د نوې سپوږمۍ په باره کې تپوس کړی و چې دا ولې وړه کېږي ولې غټېږي. نو هغه آیات کې جواب ورکړی شو چې دا په دې باندې خلق د حج او د نورو عباداتو ټیم معلوموي. نو په هغې کې د حج ذکر وشو. نو اوس په دې آیات کې دا بیانېږي چې مسلمانان چې کوم دی هغه د حج او د عمرې نه کافر منع کړي، نو د هغو سره چې کوم دی قتال هغه جایز دی او د هغو سره جهاد جایز دی. د هجرت په شپږم کال باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم تقریبا د 1500 صحابه کرامو سره د مکې مکرمې په طرف باندې عمرې ته روان شو. د دې نه مخکې نبی علیه السلام یو خوب بیان کړ چې هغه وروسته سورت فتح کې هغه ذکر دی. خوب دا و چې نبی علیه السلام وفرمایل چې ما خوب لیدل دی چې موږ مسجد حرام ته داخل شو، د بیت الله شریف طواف هم کړی دی او د صفا مروه سعی، بیا څه خلقو سر خریدی دی او چا چې کوم دی د سر ویښته واړه کړي دي. نو کله چې نبی علیه السلام صحابه کرامو ته د دې خوب تذکره وکړه، نو د خلقو په زړه کې د بیت الله شریف هغه محبت هغې جوش وکړو راپورته شو. نو هغو خیال دا و چې دا به ډېر زر چې کوم دی د بیت الله شریف زیارت هغه موږ ته نصیب شي او موږ به عمره وکړو. حج په هغه وخت کې فرض نه و، ځکه چې دا د شپږم هجرۍ خبره ده. هغه وخت کې به خلق عمرې ته حج چې کوم دی هغه بیا په 10م کال د هجرت باندې فرض شوی دی. نو د دې نه مخکې مسلمانانو د مکې والو سره مشرکانو سره جنګونه کړي وو، د بدر جنګ، د احد، د خندقه. د بدر غزا چې وه هغه د هجرت په 2م کال باندې شوې وه، د احد غزا په 3م کال باندې، او خندقه چې هغې ته غزوه احزاب هم وي، په هغه کې مختلف قومونه راغونډ شوي د مسلمانانو خلاف او په مدینه باندې حمله کړې وه. نو هغه په 5م کال د هجرت باندې دا غزا شوې وه. نو کله چې نبی علیه السلام د صحابه کرامو سره روان شو د عمرې لپاره، حدیبیې ته چې ورسېد، نو مشرکانو هلته هغوی منع کړه مسلمانان، تاسو مکې ته نه شئ داخلېدی. حدیبیه دا د یو کوی نوم و، بیا دا ټوله علاقه چې کوم دی حدیبیه باندې مشهوره شوې ده. دا د مکې نه تقریبا 8-9 میله بهر یو ځای دی. نو نبی علیه السلام او صحابه کرام په هغه ځای باندې پاتې شو حدیبیه کې. او عثمان رضی الله عنه هغه نماینده که ویلېږه مکې والو پسې چې د دوی سره خبره وکړي چې موږ جنګ له نه یو راغلي، زموږ احرامونه اچول دي او عمرې له راغلي وو. نو عثمان رضی الله عنه چې کله مکې ته ورسېده، نو مشرکانو هغه ایثار کالته، او دا خبر مشهور شو چې عثمان رضی الله عنه هغه شهید کړل دی. نبی علیه السلام چې کله خبر شو، نو صحابه کرامو سره مشوره وکړه، ډېر سخت خفه شو. او د کیکر یو ونه وه، د هغې د لاندې د صحابه کرامو نه بیعت واخیسته، چې هغې ته بیعت رضوان وایي. سورت فتحه کې بیا د هغې تفصیل دی. نو وروستو بیا معلومه شوه چې عثمان رضی الله عنه چې کوم دی هغه وجلی شوی نه دی، شهید شوی نه دی. دا خبره غلطه ده. نو څه کسان هغوی راولېږل د صلح دپاره، نو آخر کې بیا سهیل بن عمر چې کوم دی هغه راغی او د هغه سره نبي علیه السلام صلح وکړه.
په هغه کې څه شرایط داسې وو چې هغه ډېر سخت وو په ظاهر هغه د منلو نه وو لیکن نبی علیه السلام صحابه کرامو ته وویل چې تاسو صبر کوئ او الله پاک به فراخي راولي او تاسو په دې کې باس مه کوئ نو په هغې کې یو شرط دا و چې سږ کال به دا مسلمانان واپس ځي او کال له بیا راځي 3 ورځې مکه کې وباسي عمره به کوي او مسلح به نه وي ځان سره به اصلاحي دا نه راوړي صحابه کرام په هغې باندې خفه وو لیکن نبي علیه السلام هغو ته تسلي ورکړه چې د دې به انشاءالله ډېر ښه نتایج راوځي نو مسلمانان چې کوم دی هغه د دې مشرکانو سره چې صلح وکړه جو هلته بیا د دعوت لارې ورته اسانې شوې نو ګرځېده به نور خلق ډېر خلق مسلمانان شو کال له بیا عمره وشوه نو کله چې د صلح نه وروسته نبي علیه السلام واپس کېده نو بعضې صحابه کرامو په زړه کې دا خبره وه چې تا خو خوب لیدلی و چې موږ مکې ته داخل شوي او موږ طوافونه کړي سعی کړله نبي علیه السلام ته د دې خبرې ذکر وکړ نبي علیه السلام ورته وفرمایل چې ما تاسو ته دا ویلي وو چې سږ کال به موږ کعبې ته داخلېږو نو هغه وویل نه وی الله پاک به دا وعده پوره کوي او ډېر زر به انشاءالله موږ د مکې ته داخلېږو د بیت الله شریف طواف به کوو نو کله چې نبي علیه السلام د صحابه کرامو سره واپس شو نو بیا چې را روان کال د دغه میانې میاشت راغله ذوالقعده نو په هغې کې تیاري شروع شوه چې اوس به ځو چې هغه عمره چې زموږ د پاتې شوې ده چې د هغې قضا راوګرځي نو بعضې صحابه کرامو په دا اشکال پورته کړو چې که موږ لاړ شو او مشرکان موږ منع کړي خپله وعده باندې عمل ونه کړي او موږ نه پرېږدي نو بیا به څه کوو سپروز کال یو خو موږ واپس کړو نو سږ کال به موږ څه کوو نو موږ به په حالت د احرام کې وو نو په حالت د احرام کې خو جنګ منع دی او دا میاشتې چې کوم دي دا د عزت میاشتې دي دا د میانې میاشت او ذوالقعده ذوالحجه بیا د دې لوی اختر میاشت او بیا ورپسې د اساد محرم او څلورمه میاشت د هغه د زبرګې د رجب میاشت نو په دې کې مشرکان او کافرو هم چې کوم دی هغه جنگ بد ګڼه خو او جنګونه به نه کول او دلته جنگ ته تیار شو په دغه کال باندې جنگ ته تیار وو او صحابه کرام واپس کړه بیت الله شریف ته نه پرېښوده نو دوی خو د دوی خو هېڅ په دوی باندې اعتبار نه دی پکاره او بل دا ده چې حرم دی په حرم کې هم جنگ منع دی نو څه به کوو نو دا آیتون نازل شو وقاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم او جنګېږئ د الله په لاره کې د هغه کسانو سره چې تاسو سره جنګېږي بعضې علما وایي چې د ټول نه اول د جهاد اجازت په دې آیتونو کې میلاو شوی دی مسلمانانو ته او بعضې وایي چې اوزن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان الله علی نصرهم لقدیر سورة حج دغه آیت چې کوم دی هغه دی چې اول اجازت په هغه کې میلاو شوی دی بهرحال عام مفسرین دا وایي چې دا اولنی آیت دی چې د جهاد اجازت مسلمانانو ته میلاو شو چې که تاسو لاړ شئ او دا خلق جنګېده د تاسو سره نو بیا ورسره وجنګېږئ بیا دې ته مه ګورئ چې دا میاشت د عزت ته او دا حرم دی او موږ په احرام کې وو ځکه ابتدا چې کوم دا به د هغو د طرف ته شوي نو چې کله د هغو د طرف نه د جنګ ابتدا وشوه نو تاسو ته دا اجازت میلاو شو تاسو سره بیا جنګېږئ خو تاسو به ابتدا نه کوئ په دې میاشتو کې هم جنګونه مه کوئ په احرام کې هم او په حرم کې هم د حرم خو هغه بوټي چې کوم دی هغه هم څوک نشي پرې کولی د هغې ښکار به نه دی نو بیا بعضې علما وایي چې دا اجازت د قیامته پورې میلاو شو او مخکنی حکم چې و د حرمت د دغه میاشتو چې په دې میاشتو کې به جنګ نه کوئ هغه ختم شو په دې آیتونو باندې اوس دا آیتونه چې نازل شولو نو په دې سره اجازت ورکړی شو مسلمانانو ته چې په دغه میاشتو کې تاسو جنګ کوئ نو دا ستاسو لپاره جایز دی او بعضې علما وایي چې نه د هغه مخکني په شانتې په حرم کې جنګ کوله یا په دغه میاشتو د عزت کې جنګ کول دا منع دي د دې اجازت نشته خو چې ابتدا د هغه طرف نه وشوه کافرو حمله وکړه او د کافرو طرف نه جنګ شروع شو نو بیا به خپله دفاع کوي بیا ورته اجازت دی هسې به دوی ابتداء جنګ چې کوم دی هغه نه شروع کوي د کافرو سره
هغه کوم کسان چې وایي چې د دې اجازت دی او د هغې دپاره دلیل دا دی چې په حرم کې دنده عبدالله ابن خطل چې هغه شاعر و د مسلمانانو سپکاوی به یې کوه، په هغو پسې حج به وي، شعرونه به وي، بدې ردې سپکې سپورې به وي. هغه چې کوم دی د کعبې په هغه پردو پورې نښتی و د فتح مکې په موقع. نبي علیه السلام یې ورشئ ونیسئ او دی راوړئ مړې کړئ. نو د دې نه دا پته لګي چې دا په حرم کې دنده یا په دغه میاشتو د عزت کې دنده چې کوم دی هغه جنګ جایز دی. نو د هغې جواب دا دی چې نبي علیه السلام پخپله فرمایي چې دا حرم چې دی دا د قیامته پورې الله پاک د عزت ځای ګرځول دی. په دې کې جنګ منع دی ستاسو لپاره، مګر یو ساعت چې هغه الله پاک زما لپاره حلال کړی و چې هغه فتح مکې موقع باندې نبي علیه السلام لپاره څه وخت جنګ چې کوم دی هلته هم هغه حلال کړی و، نور حرام دی. د هغې خیال به ساتي قیامته پورې، حکم همدغه دی. ولا تعتدو، نو وجنګېږي د الله په لاره کې دا کسان سره چې تاسو سره جنګېږي، ولا تعتدو زیاتې مه کوئ. یعنې کوم کسان چې تاسو سره نه جنګېږي د هغو سره مه جنګېږئ. یا کوم کسان چې کوم دی هغه بوډاګان دي یا ماشومان دي یا ښځې دي او یا چې کوم دی هغه مذهبي پیشواګان دي، پادریان وغیره، چې هغو جنګېږي نه او په خپلو هغه عبادت ګاهونو کې ناست دي، د هغو سره منع ده. بیا نورو احادیثو کې هم منع ده، د هغو سره به نه جنګېږي. او که د هغو سره جنګېږي نو بیا دا زیاتی دی. نو لا تعتدو، زیاتی مه کوئ. ان الله لا يحب المعتدين، یقینا الله پاک محبت نه کوي د هغه زیاتی کوونکو سره. واقتلوهم حیث ثقفتموهم، او مړه کوئ دوی هر ځای چې تاسو دوی بیا مونده. واخرجوهم من حیث اخرجوکم، او وباسئ دوی د کوم ځای نه چې تاسو ویستلي یې، د مکې نه تاسو ویستلي وئ، د دغه مکې نه چې کوم دی تاسو وباسئ او وجنګېږئ ورسره. په دې کې یو قسمه چې کوم دی هغه پیشنګویي ده. یو خدای پاک به یو موقع داسې راولي چې بیا به دوی په خپله ځغلي. مکه کې یو مسلمان پاتې کېږي، د مسلمان نه علاوه کافر نشي پاتې کېدی. نو د کوم ځای نه چې تاسو ویستل وئ د مکې نه، هغه ځای نه بیا تاسو دوی وباسئ. والفتنه اشد من القتل، او فتنه چې کوم ده هغه زیاته ده د قتل نه. فتنې نه مراد شرک دی. د حرم په حدودو کې دنده دوی شرک کوي، د هغې نه واپس کېږي. دا ډېر غټ جرم دی، دغه جرم سخت دی د قتل نه. که تاسو دوی مړه کوئ د هغې په شرک په مقابله کې، د کفر په مقابله کې مرګ هېڅ شی نه دی. دوی په حرم کې دنده شرک کوي، هغې ته ښه وي، او تاسو چې راځئ تاسو منع کوئ او بیا چې ورسره جنګېږئ نو هغې ته بیا بد وایي چې دا په حرم کې مسلمانان جنګ کوي، یا په هغه میاشتو د عزت کې مسلمانان جنګ کوي، نو بیا په تاسو الزام لګوي. نو د دوی دا فتنه، د دوی دا شرک دا سخت دی د قتل نه. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، او تاسو مه جنګېږئ د دوی سره د مسجد حرام په خوا کې تر دې چې دوی وجنګېږي تاسو سره. په دې کې تاسو ابتدا د جنگ په حرامیانو کې مه کوئ، خو چې په حرم کې دوی په خپله جنگ شروع کو بیا ورسره جنګېږئ. فإن قاتلوکم فاقتلوهما، نو که دوی تاسو سره جنګېږي نو تاسو وجنګېږئ د دوی سره. کذلک جزاء الکافرین، دغه رنګې بدله د کافرو. فإن انتهوا فإن الله غفور رحیم، که دوی منع شو نو یقینا الله پاک بخونکی مهربانه دی. که دوی د خپل کفر نه شرک نه منع شو، د هغې نه توبه وویسته، معافي وغوښته د الله پاک نه، او د دې جنګونو نه قلار شو، فإن الله غفور رحیم، الله پاک بخونکی مهربانه دی. دوی توبه وباسي، مسلمانان شي نو ختمه شو. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين لله، او وجنګېږئ د دوی سره تر دې چې ختمه شي فتنه او دین خالص شي د الله دپاره، دین یوازې د الله دپاره شي، نو تر هغې پورې جنګېږئ. نو دا حکم تر قیامته پورې دی. الجهاد ماضٍ الی یوم القیامه، جهاد چې کوم دی هغه به جاري دی قیامته پورې، او جنګېږي به د کافرو پورې تر دې چې اسلام غلبه راشي او دین هغه غالب شي. یوازې اسلام چې کوم دی د هغې پرچم او اجنډا په تمام دنیا کې پورته شي. فإن انتهوا فلا عدوان الا علی الظالمین، نو که دوی منع شو نو نشته دی ګناه مګر په ظالمانو باندې. عدوان زیاتې ګناه، د دې نه مراد چې کوم دی هغه سزا د قتل ده،
چې دوی قلار شي نو بیا سزا د قتل دوی له مه ورکوئ. دا سزا د قتل نشته مګر په ظالمانو باندې. هغه کسان چې هغوی د جګړو نه قلارېږي، د خپل کفر او شرک نه قلارېږي. الشهر الحرام بالشهر الحرام، میاشت د عزت چې کوم دی هغه په مقابله د میاشتې د عزت کې ده. والحرمات قصاص، او حرمات د عزت والا څیزونه چې کوم دی هغه برابر سرابر دي. فمن اعتدى علیکم، پس هغه څوک چې زیاتې کوي په تاسو باندې فاعتدوا علیه، نو تاسو هم زیاتې وکړئ په هغو باندې، د هغو نه بدله واخلئ. بمثل ما اعتدى علیکم، په مثل د هغې چې تاسو باندې زیاتې کړی. واتقوا الله، ویرېږئ د الله نه. واعلموا، اپوه شئ ان الله مع المتقین، چې یقینا الله پاک د متقیانو سره دی. وانفقوا فی سبیل الله، او خرج کوئ مال د الله په لاره کې. ولا تلقوا بایدیکم الى التهلکه، او ما چوئ خپل نفسونه په خپلو لاسونو سره الى التهلکه، هلاکت ته. واحسنوا، احسان کوئ. ان الله يحب المحسنین، یقینا الله پاک محبت کوي د احسان کوونکو سره. نو اجازت میلاو شو چې هغه میاشتې د عزت چې کوم دی هغه په مقابله د میاشتو د عزت کې دي. نو کله چې دوی هغه د هغه میاشتو د عزت خیال نه ساتي، او بیا ستاسو نمبر راغی، نو که تاسو د هغې خیال ونه ساتئ نو خیر دی. دوی د میاشتو د عزت هته کړ دی، پیمالي کړ ده. نو که بیا تاسو د دوی سره جنګ کوئ نو جنګ ورسره کولی شئ. یو مطلب دا دی. او بل مطلب دا دی چې میاشتې د عزت په مقابله د میاشتو د عزت کې دي. ای مسلمانانو، په دې کې تسلي ده مسلمانانو ته، خفه کېږئ مه. ګوره پروس کال تاسو د میانې په میاشت کې تللي وئ ذوالقاعده کې، او د عمرې نه تاسو منع کړی شوئ، تاسو واپس لاړئ، نو د هغې په بدله کې دا میاشت عزت ده. پروس کال خو ستاسو نه عمره پاتې شوه، څه کال یې راشئ هغه عمره وکئ. والحرمات قصاص، او د عزت والا کارونه چې دي هغه ټوله برابر سرابر دي. د عزت چې څومره دغه دي د کارونه دي او څیزونه دي، نو هغه قصاص هغه برابر سرابر دي. چې دوی د هغې خیال ساتي، تاسو به خیال ساتئ. که دوی خیال نه ساتي، دوی د حرم خیال نه ساتي، د کعبې خیال نه ساتي، د احرام خیال نه ساتي، د میاشتو د عزت خیال نه ساتي، نو بیا که تاسو د هغو خلاف اقدام کوئ نو دا برابر سرابر دی، په تاسو باندې ګناه نشته. نو څوک چې په تاسو باندې زیاتې کوي په دې حالت د احرام کې، په حرم کې، فاعتدوا علیه بمثل ما اعتدى علیکم، نو تاسو هم د دوی نه بدله واخلئ په مثل د هغه چې تاسو باندې زیاتې کړی. واتقوا الله، ویرېږئ د الله نه، او پوه شئ چې الله پاک د متقیانو سره دی. چې څوک یېرېږي د الله نه د هغو سره دی. اوس د جهاد دپاره چې کوم دی هغه مال پکار دی، مال بغیر د مال نه کېږي. نو د انفاق چې کوم دی هغه ترغیب ورکوي چې وانفقوا فی سبیل الله ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه. تاسو انفاق وکړئ د الله په لاره کې، خپل مال خرج کړئ د الله په لاره کې، او ما چوئ خپل نفسونه په خپل لاسونو سره هلاکت ته. الوسی چې کوم دی روح المعانی کې لیکل دي چې ابو عمران وایي چې موږ قسطنطنیه کې د رومیانو خلاف جنګېدو، نو یو سړی د دشمنانو په هغه صف کې ورننوته، حمله یې وکړه. نورو کسانو چې ولیده نو ویې ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه، خپل ځان هلاکت ته ما چوئ، دا خودکشي ده. یو کس چې د دشمن په صف کې ورننوځي نو هغه بیا نه پرېږدي. نو دا یې وویل. نو ابو ایوب انصاري رضی الله عنه چې کوم دی هغه هلته و، نو هغه پاڅېده او ویې چې تاسو چې د دې آیت تفسیر کوم بیان که دا بالکل غلط دی، دا خو زموږ په باره کې دا نازل شوی دی، د انصارو باره کې چې موږ نبي علیه السلام سره به موږ جهادونه کول، خو موږ زمیندار خلک وو، د خپل پټي او د دې خیال به ساتم. کله چې اسلام غلبه وکړه نبی علیه السلام سره خو موږ جهادونه کول د هغه سره به تلو، خو چې کله اسلام غلبه وکړه او مسلمانان زیات شو او د تورې خاوندان سیوا شو، نو بیا موږ وی خیر دی که موږ کینو او زموږ دا مال چې ضایع شوی دی د هغې خیال موږ نه دی ساتلی، د خپلو باغاتو د خپلو پټو. نو که په دې کې موږ څه کار وکړو نو دا به غوره وي، ځکه چې د جهاد او د جنګ دپاره خو نور خلک شته نو هغو به کوي. نو کله چې موږ دا خبره وکړه نو الله پاک دا آیت نازل کړي چې ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه، ای خلقو خپل نفسونه په خپلو لاسونو باندې هلاکت ته ما چوئ. تاسو چې جهاد لنځئ او کور کښېنئ او دې پټي ته کار ووایئ او دوکان ته
او د خپل د دنیا کار ته کار ووایه جهاد پرېږدئ نو تاسو به هلاک شئ. نو د هلاکت نه ځان بچ کړئ، جهاد کوئ. نو ابو ایوب انصاري رضی الله عنه وایي چې دا زموږ په باره کې دا نازل شوی دی. دا تاسو چې وایئ چې دغه د دشمن صف ته به نه داخلېږي او جنګ به نه کوي دا ځان هلاکت ته غورځول، دا غلط دی. بلکې دې آیات کې ترغیب دي ته جهاد کوئ چې تاسو کېدئ په کور کې جهاد نه کوئ، د دشمنانو په صفونو کې نه داخلېږئ، نو ځان به په هغه وخت کې هلاکت ته وغورځوئ. دغه بیا وصیت کړی دی ابو ایوب انصاري رضی الله عنه چې زه دا ځای فتح شو نو زما دا که زه مړ شوم پکې شهید شوم نو زما د الله شیره دا به ګرځوئ وړی به چې په ورځ د قیامت زه دا ګواهي وکړم چې الله ما په ژوندون یم جهاد کړی او په مړونو یم زه د مجاهدینو سره روان یم. نو بیا هغه قسطنطنیه هغه چې کوم دی فتح شوه، رومیانو هغو شکست وخوړ او دی چې کوم دی په یو ځای کې بیا دفن کړم. دفن یې کړم نو نږدې یو کلی و، د شپې هغه ولیده چې ټوله شپه د ابو ایوب انصاري رضی الله عنه د دې قبر نه رڼاګانې په پورته ختي او بر بتلې بیا به واپس راتلې. نو سهار کې چې هغه کلیواله راغله نو دونه تپوس وکړي دا څوک دی دا تاسو دفن کړی؟ نو هغه وایي دا د نبي علیه السلام هغه مهمان نوازي چې کړ اول نبی علیه السلام تر د ده په کور کې پاتې شو ابو ایوب او د نبی علیه السلام نکاح نه ومه دا هغه سړی دی او ده دا وصیت کړی. هغه وویل موږ ایمان راوړو. ویې ولې؟ ټوله شپه موږ د ده په قبر باندې رڼاګانې لیدل دي، ډېرې غټې مرتبې سړی دی، ایمان یې راوړ، ټول هسې مسلمانان شو. واحسنو احسان کوئ. احسان چې کوم دی یو په عباداتو کې دی بل په معاملاتو کې دی. عباداتو کې هغه دا دی چې سړی خشوع خضوع کوي، عاجزي الله پاک ته وکړي. لکه د عمر رضی الله عنه نه روایت دی، هغه وایي نبي علیه السلام ته جبرئیل علیه السلام د انسان په شکل کې راغی او د هغه نه تپوس وکړو د اسلام په باره کې، د ایمان په باره کې، د احسان په باره کې، د قیامت په باره کې تپوسونه وکړو. یو سوال پکې دا اخبرني عن الاحسان، ما د احسان نه خبر کا، احسان څه ته وایي؟ نو نبي علیه السلام ورته وفرمایل ان تعبد الله کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک. ته داسې د الله عبادت کوه چې ته الله پاک ویني، او که ته الله پاک نه ویني نو دا وګڼه چې الله پاک ما ویني که نه. نو دقه شانتې په عاجزۍ سره عبادت کوه. او په معاملاتو کې احسان دا دی چې د هر چا د حیثیت مطابق د هغه سره ښه سلوک وشي. د دې وجې نه حدیث کې راځي ان الله تعالی كتب الاحسان على كل شيء. الله پاک احسان چې کوم دی لیکل دی په هر څه باندې. فاذا قتلتم فاحسنوا القتله، کله چې تاسو څه شی وژنئ نو په ښې طریقه یې وژنئ. واذا ذبحتم فاحسنوا الذبحه ده، او که تاسو ذبحه کوئ نو دا ذبح هم په ښه طریقه باندې کوئ. ښه طریقه دا ده چې دا چاړه تیره کوئ او زر چې کوم دی هغه دا چر دی یا بل یو حیوان دی هغه تاسو حلالوئ، زر زر ذبحه کوئ. نو دا احسان دی. نو دلته وایي چې تاسو احسان کوئ نو د خپلو خپلوانو سره، د مسکینانو سره، د محتاجو سره، د الله په لاره کې چې کوم کسان هغه جنګیږي جهاد کوي د هغو سره، ان الله يحب المحسنین، ځکه الله پاک محبت کوي د احسان کوونکو سره. کوم کسان چې هغه محسنین دي د هغو سره الله پاک محبت کوي. وقاتلوا فی سبیل الله، او وجنګیږئ د الله په لاره کې، الذین د هغه کسانو سره یقاتلونکم چې جنګیږي تاسو سره، ولا تعتدوا تاسو زیاتې مه کوئ، ان الله لا يحب المعتدین، یقینا الله پاک محبت نه کوي زیاتې کوونکو سره. وقتلوهم، او وجنګیږئ د دوی سره حیث ثقفتموهم، هر ځای کې تاسو بیا موند دوی لره. واخرجوهم، او وباسئ دا مشرکان کافر من حیث اخرجوکم، دا هغه ځای نه چې تاسو ویستلي یې د مکې نه. والفتنة اشد من القتل، او شرک چې دی فتنه هغه سخته ده من القتل د قتل نه. ولا تقاتلوهم، او مه جنګیږئ د دوی سره عند المسجد الحرام، د مسجد حرام په خوا کې، حتی یقاتلوکم فیه، تر دې چې دوی وجنګیږي تاسو سره. فإن قاتلوکم، نو که دوی جنګیږي تاسو سره، فقتلوهم، نو تاسو وجنګیږئ د دوی سره. کذلک جزاء الکافرین، دغه رنګ بدله د کافرو. فإن انتهوا، که دوی منع شو، فإن الله غفور رحیم، یقینا الله پاک بخونکی مهربانه دی. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه، وجنګیږئ د دوی سره تر دې چې نه وي ختمه شي فتنه. ويكون الدين لله، او شي دین ټول د الله دپاره. فإن انتهوا، که دوی منع شو، فلا عدوان الا على الظالمین، نشته دی زیاتې او ظلم مگر په ظالمانو باندې.
الشهر الحرام بالشهر الحرام، میاشت عزت په مقابله د میاشت عزت کې ده. والحرمات قصاص، د حرمت او عزت والا سيزونه هغه برابر سره دي. فمن اعتدى عليكم، پس هغه څوک چې زیاتې کوي په تاسو باندې، فاعتدوا عليه، نو تاسو زیاتې وکړئ په هغوی باندې. بمثل ما اعتدى عليكم، په مثل د هغې چې تاسو باندې زیاتې کړی دی. واتقوا الله، ویرېږئ د الله نه. واعلموا، او پوه شئ ان الله مع المتقین، چې الله پاک د متقیانو سره دی. وانفقوا فی سبیل الله، او خرج کوئ خپل مال د الله په لاره کې. ولا تلقوا بأیدیکم الى التهلکه، او ما چوئ خپل نفسونه په خپلو لاسونو باندې هلاکت ته. واحسنوا، احسان او نیکي کوئ. ان الله يحب المحسنین، یقینا الله پاک خوښوي احسان کوونکي، نیکي کوونکي.